د زخمی زړونو ټکورو قرار تای چار گردار یو رنزی دلدار تای بلبلان دی زکستای پنغمو کی دس پرلی دس جڑو گلو گلزار تای تچی اکڑے تبسم گلان مسکاشی خندوی مڑاوی گلونا بہار تای بے اندازہ دا اللہ پدر قبولیے د نبیانو مرسلانو سردار تای بیلتا پبل چمینا روانا دا محبوب تای دلبر تای نگار تای د شاکر وزیر شفیع فقیامت شاہ تشفیع المذنبین غمخوار تایم د شاکر وزیر شفیع فقیامت شاہ تشفیع المذنبین غمخوار تائی دا مدینه دشتی خکولی دا مکی دشتین تاکی گرز دلی دے حضور حاغا چی محبوب دے دا غفور حاغا چی محبوب دے دا غفور اے دا مدینه دشتین خکولی دا مکی دشتین تاکی گرز دلی دے حضور حاغا چی محبوب دے دا غفور حاغا چی محبوب دے دا غفور دادا حضرت عبداللہ وطن دے دادا آمینی بی بی مسکن دے دادا حلیم سادی کور دے دادا ابو طالب چمن دے دل تلو بے دلے دے حضور حاغا چی محبوب دے دا غفور حاغا چی محبوب دے دا غفور اے دا مدینه دشتی خکولی دا مکی دشتی تاکی گرز دلے دے حضور حاغا چی محبوب دے دا غفور دا زیدہ حرا مبارک غار دے دا زیدہ حرا مبارک غار دے دا زیدہ قرآن بہار بہار دے دا زکی حرمی بیت اللہ دے حضرت ابراہیم چے معمار دے دل تو خدای بللے دے حضور حاغا چی محبوب دے دا غفور حاغا چی محبوب دے دا غفور اے دا مدینه دشتیم خکولی دا مکی دشتیم تاکی گرز دلے دے حضور حاغا چی محبوب دے دا غفور دلتا دے صدیق عمر عثمان دلتا دے صدیق عمر عثمان دلتا دے علی مرد میدان دلتا فاطمہ لختی جگر دے دلتا دی حسن حسین گلان دلتا ناز دلے دے حضور حاغا چی محبوب دے دا غفور حاغا چی محبوب دے دا غفور اے دا مدینه دشتیم خکولی دا مکی دشتیم تاکی گرز دلے دے حضور حاغا چی محبوب دے دا غفور یو طرف حضور مرد کامل و بلخو ابو جہل مقابل و
یو خدا حضور توحید توحید و بل ابي لهب چې څنګه دل و ډېر زور ولید حضور هاغه چې محبوب دې د غفور هاغه چې محبوب دې د غفور اے د مدینه دشتي خلی د مکه دشتي تاکي ګرځیدلې د حضور هاغه چې محبوب دې د غفور دلته کې مسجد نبوي دې دلته کې مسجد نبوي دې دلته شن روزه د مدني دې دلته شن روزه د مدني دې دلته کې فرید ملنګ ملنګ دې دلته کې حال د لیونی دې دلته کې فرید ملنګ ملنګ دې دلته کې حال د لیونی دې دلته خوب دلې د حضور هاغه چې محبوب دې د غفور هاغه چې محبوب دې د غفور اے د مدینه دشتي خلی د مکه دشتي تاکي ګرځیدلې د حضور هاغه چې محبوب دې د غفور هاغه چې محبوب دې د غفور